ماشي دا شور دسته دا یار هدي غر ته ته وګوره ته اوس دا غر سره دي ویښکې پرته دي که نه دا غر دی دا ډېر ښکلی خوړ دی هلته کښې ها دا زمونږ حج کور بیا خوړ دی خوا که نه ښه خوړه خو دی ښکاري ته مخامخ داسې دا اوبه چې ښکاري دا داسې د هغه دی ښه ما که دا ځمکه اوبه کړې ده دا خوړ دی لکه دې ته لاړ شته خوا شته به ته څه کوه خوا نه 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 ځو خوړه ده ځمکه استاد دا بره ده که نه غنم منم چې په کرلي بره ده یو بیا دې بل نه خوا ده که نه د دې نه په شا ده خوا خو وګوره لیزا ته وګوره